د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په ترکیه کې د دیني عالمانو غونډه کې تر ګډون وروسته د یوې ترکی رسنۍ سره مرکه کړې ده. په دې مرکه کې د اسلامي امارت ویان د افغانستان پر وړاندې د امریکا پر دریځ او لارې نیوکه کړې او ویلي دي چې د زور او فشار لاره یوازې د ملتونو ترمنځ فاصله رامنځته کوي او هیڅ ښه پایله نه لري. استعمال فشار، استعمال زور، تعذیرات راه حل نیست. این ملت ها را از هم دور می سازه، تخم عقده ها را می کاره. با هم برای حکومتان مناسب نیست و هم برای ملت ها. افغان ها می دانند که اگر با فقر، با تنگدستی، با مشکلات مواجه می شه از دست امریکاست. این یک عقده ای را ایجاد می کنه در افغان ها. ما می خواهیم که این سیاست تغییر بکنه. امریکا باید من بعد واقعیت ها را درک بکنه. اگر افغانستان آرام داشته باشیم، اگر افغانستان اقتصاد خوبی داشته باشه، این به ضرر هیچ جهتی نیست. افغانستان من حیث یک کشور مرفع و آرام در دنیا تبارز میکنه، به خیر منطقه هم است، به خیر آمریکا هم است، تمام دنیا. ذبیح الله مجاهد ویلی چې یو باثبات افغانستان د امریکا په ګډون د ټولو په ګټه ده، خو په وینا یې که اوسنی حکومت تخریب شي او اقتصاد سقوط وکړي په افغانستان کې داسې بې ثباتي رامنځته کیدلی شي چې ټوله نړۍ به ترې متاثره شي. تلاش امریکا هم چنان است که بالای مردم افغانستان فشار اعمال میکنه، مردم افغانستان را جزا میدن، ولی معلوم نیست جزای چی. مردم افغانستان چی کردن که باید جزا ببینن؟ این انصاف در نهادهای حقوق بشر هم تا بال نیست. این احساس پیش سازمان ملل متحد هم تا بال را پیدا نشده و هیچ سازمان دنیا یا کشوری که منصفانه نظر بکنه به ملت افغانستان که این ملت دیگر حقدار تعذیر و تعذیب نیست، حقدار همکاری و کمک است. و همیشه افغانات صدای خود بلند میکنه که ما میخواهیم با جامعه جهانی منصفانه زندگی بکنیم، آرام زندگی بکنیم، بدون اعمال کدام فشار. مجاهد زیاته کړی چې اسلامي امارت د ټولو افغان ښځو او نارینه و د حقونو خوندي کولو ته ژمن ده او غواړي د شریعت په چوکاټ کې داسې فضا رامنځته کړي چې افغان نجونې او ښځې پکې د امنیت احساس وکړي. همین اکنون هم خانما در بخش های مختلف از ادارات نظام امارات اسلامی کار میکنند، در بخش های تحصیلات عالی، در بخش تعلیم و تربیه، در بخش صحت عامه، در بخش پلیس، در بخش میدان های هوایی، در بخش تذکره، در بخش پاسپورت، در بخش بانک ها، تمام شعباتی که مربوط به زن است و خانم ها هست. د اسلامی امارت ویان زیاده کرده چی اسلامی امارت در افغانستان در خلق پخوا خراغله او د جمهوریت تجربه په افغانستان کې ناکامه وه، ځکه چې اختلافات یې رامنځته کړي وو. د زیاته کړې چې افغانستان کې اوسنی نظام نورو ته زیان نه رسوي. ذبیح الله مجاهد په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو جنایتونو ته په اشارې سره وویل چې په تیرو شلو کلونو کې ډیر افغانان وژل شوي او پر دوی ظلمونه شوي دي. کدام سازمان را ما نمیبینیم در دنیا که علیه امریکا استادگی بکنه و امریکا را بگه که چرا شما ظلم کرده بودید، یا علیه کدام کشور دیگری مقتدر استاد شده که چرا سربازهایتان در افغانستان سرپیچی کرده بود از نرمای بین‌المللی یا جنایت جنگی را انجام داده. این امید را ما از کسی تا به حال نداریم. بر صورت اگرچه ادعا میشه که محکمه هاگ وجود داره، محاکم دیگر در دنیا شاید باشه و سازمان های حقوق بشر، ولی به نظر ما او سازمان ها به خاطر ملت های ضعیف است، ملت های کمزور است. مجاهد دی مرکه که همدار از افغانانو په یووالي او د خپل منځي جګړو په پای ته رسیدو ټینګار کړی دی.